Hello dear students, I hope you all doing well. Welcome to another English by Pashto channel lesson. In this lesson, we're gonna cover these three short answers like think so, hope so, and guess so. So let's jump into the lesson and get to know where to use. ملګرو د نن درس کې به درې ډیر مهم عبارات زده کړو کوم چې په ورځنۍ خبري اترو کې ډیر استعمالیږي او همدارنګه جملې به پرې جوړ کړو د انګلیش بای پشتو په چینل کې به تاسې د انګلیسي ژبې ګرامر د صفر څخه تر سلو پورې ټول زده کړئ او همدارنګه موږ به په دې چینل کې د انګلیسي ژبې محاورې یا خبري اترې لغاتونه اصطلاحات او داسې نور شیان چې د انګلیسي پورې مربوط وي زده به کړو که چیرې تر اوسه په دې چینل کې نه یاست راسره مل د ویډیو لایک د چینل سبسکرایب مو هیر نشي راځو د درس پر لوري think so hope so او همدارنګه guess so داسې تعریفو these are short answers they are used to avoid the repetition of the information which comes in questions we use them to show agreement think so یعنی همداسې فکر کوم hope so یعنی همداسې هیله لرم او guess so یعنی همداسې انګیرم یا هم همداسې سوچ کوم think so, hope so او guess so لنډ جوابونه دي کوم چې په یو جمله کې د ویل شوي معلوماتو د تکرار مخنیوي کوي او همدارنګه د رضایت د ښودلو لپاره استعمالیږي اوس راځو څو مثالونه پرې لیکو چې تاسې ښه ورباندې پوه شئ مثلا که چیرې یو څوک زما څخه پوښتنه وکړي does he go to school every day آیا دی هره ورځ مکتب ته ځي نو اوس زه دلته راضي یم یعنی و دی مکتب ته ځي نو زه په جواب کې وایم I think that he goes to school every day. زه فکر کوم چې دی هر ورځ مکتب ته ځي. دا زما جواب ورته. خو که چیرې ستاسې زما جواب ته فکر یا توجه و ما وویل I think that he goes to school every day. ګوره د دټ وروسته he goes to school every day دا یو تکرار دی چې ما کټ مټ د هغه د سوال تکرار خپل په جواب کې ورته وویل I think that he goes to school every day. He goes to school every day دا یو تکرار دی. ځکه تکرار دی چې he goes to school every day د ده په سوال کې راغلی دی نو اوس زه غواړم لنډ جواب ورکړم د ده دغه he goes to school every day مخنیوی وکړم د دا پر ځای موږ داسې لیکلی سو I think so همداسې فکر کوم بل مثال do they help me آیا دوی زما سره مرسته کوي جواب کې I guess that they help me زه همداسې انګیرم یا همداسې سوچ کوم چې دوی به مرسته راسره وکړي د دې پر ځای موږ لنډ جواب ورکولی سو I guess so د دې پر ځای چې په دوهمه جمله کې موږ د تکرار مخنیوی وکړو they help you پر ځای باندې I guess so همداسې انګیرم اوس نو I think so یعنی زه همداسې فکر کوم او همدارنګه I guess so همداسې انګیرم یا سوچ کوم دا دواړه یو بل ته نږدې دي خو دلته یو کوچنی فرق شته هغه دا چې کله چې موږ د یو چا د پوښتل سوي سوال په جواب کې موږ 90% مطمئن یو یا 90% راضي یو نو موږ I think so استعمالو او که چیرې موږ د پوښتل سوي سوال په جواب کې 40% راضي یو یا 40% مطمئن یو نو موږ I guess so استعمالو دا سو د دوی دواړو ترمنځ توپیر او همدارنګه I don't think so I hope not and I guess not دا یې منفي جوابونه دي چیرې موږ وغواړو چې خپل رضایت ښکاره نه کړو یعنی موږ نه یو راضي نو I think so پر ځای باندې موږ I don't think so استعمالو همدارنګه I hope so پر ځای باندې I hope not استعمالو همدارنګه I guess so پر ځای باندې I guess not استعمالو دا یې منفي حالات دي مثلا is Turkey a good country آیا ترکیه یو ښه هیواد دی نو موږ که چیرې اوږده جواب ورکړو I guess that the Turkey is not a good country زه داسې فکر کوم یا داسې انګیرم چې ترکیه نه دی یو ښه هیواد خو د هغه پر ځای اوس موږ راضي نه یو منفي جواب ورکوو لنډ جواب ورکولی شو I guess not is Turkey a good country I guess not بل مثال Does she speak English fluently? آیا دا انګلیسي ډیر واضح یا صاف خبرې کوي؟ په جواب کې موږ راضي نه یو یعنی موږ منفي جواب ورکوو موږ کولی سو ووایو I don't think so. Does she speak English fluently? I don't think so. یو بل مثال Will you marry with her? آیا ته به د دې سره واده وکړې؟ که چیرې اوس د دا سوال سره ته 90% مطمئن یې 90% ورسره راضي یې نو ته به ورته ووایه د دې پر ځای چې وایه I think I will marry with her زه داسې فکر کوم چې زه به د دې سره واده وکړم نو دا پر ځای چې اوږده جمله اوږده جواب ورکوې short answer
لنډ جواب استعمالولی سي I think so زه همداسې فکر کوم او که چیرې 40% مطمئن وي I guess so او I hope so هغه وخت استعمالیږي چې ته همداسې امید یا توقع لرې د وړاندوینې لپاره استعمالیږي معلومه نه ده چې څو فیصده مطمئن یې خو همداسې وړاندوینه کوې د دې پر ځای چې ته وایې I hope I will marry with her د دې پر ځای ته ویلی سې I hope so او همدارنګه I think so پر ځای ته کولی سې چې منفي جواب ورکړې I don't think so I guess so پر ځای باندې ته منفي جواب ورکولی سې I guess not او همدارنګه I hope so I hope not دوستانو د نن درس په همدې ځای باندې ختموو مننه چې تر دې دمه راسره واست که چیرې تاسې کوم سوال لرئ مهرباني وکړئ په کومنټ کې ولیکئ او که چیرې درس مو څه ناڅه زده کړی وي مهرباني وکړئ یو مثال په کومنټ کې راته ولیکئ تر یو نوی درس مو په خدای پاک سپارم خدای مو مل Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to